बस और
रिकॉर्डिंग के इस तरह से बस ये तरफ का बोर्ड के उनकी अलग बोर्ड पर देता डी डी मुबारक मोहम्मद पैसा संगे बचिया सही सही गुड़ी अगर तब सुखा बाबा खिदा सी मुस्लिम गर्मी दे रहा था कोई पाकिस्तान का काम आ रहा मुझे ये बात पर तबला को मां उस पाकिस्तान की बिजली खाल गुनी हूं सा वो पिंजर के सोन बगे चिमड़े दी गया ना माने दादा वही करा ये कश्मीरी हो रहा है वो तो बोला के हालात देर खराब दे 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 अलम दिमाग से तबले को मैं ना शेख ना सुरगे हां मोहम्मद दादा शेर चा पास कड़े हो गए ना जितना वे जिबल बगी हुई ब्राह्मण युग हो गया ना शोभा शोभा वो ना युग हो युग बगी हुई था हाँ टप टपा बगी हुई था अलग तक मुझे तो खबर है होगा ना जमाकली गोल्डी गलान तो होगा हुआ का देर खैर उस रंगन दिन मौजस खास तो उसने मोहम्मद जोड़ा आवाज अगर इंटरव्यू हो रहा बैगे ना पास नागिन पाँच मिनट होगा उधर भी बस सुपुर सुपुर एक लोग तुम बोला दे दे मार्शल आकाश सलामकुम संग चले सही है क्या ना सब सील घोड़े वालेकुम सलाम उमा नोस्ती बिल्कुल संगी चले ठीक ना अख्तर मैच नहीं अख्तर पख्तर दो अख्तर मैच था ब्राह्मण तब पक्षी खबर ही पक होगा ना मैं और सलाम कर भाई पोटू तो नहीं खरा हो पूरा Thank you.
کوٹی کلان خان کاغه دا فیس بک بونی دے ہاں جی ہاں سوک ہاتن لگے تے بن بھی نہیں مارنگ وروا مارنگ وروا اپ میرا خود مل کر دے کنا دینی دو جنزیر دیو دو سلام سنگیس وعلیکم السلام آج میں پستا پورو بروم دے بس ادا مدر پخار سراو پیزات سراو وشی سرا پورتا کی آمین آمین دیر امانا نا تر پورا صحیح گنا آمین سنچانس پر شئی شا کتن کتن داو سولای مدر کتن شادی مبارد ما عمر دا سنگی गाना गणी बिल्कुल नहीं था वो नहीं थी रोज थी दगा दी माशाल्लाह दगा दो दोनों ने वापस से दिया के सारा रोलू तो पसी पर दिया के सारा रोलू अस्सलाम वालेकुम सदलो जमलो के तरफ ना तो रो रो दिन में होती है खैर बोले तो डेरा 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 बोली दोनों ना दिल्ली दी मनशी वजह है मैं बोलो अल्लाह ताला दी दिल की तरफ को ध्यान लग करा ये मौजी तरफ ना हो तब मुबारकबाद है अल्लाह दी तरकीमत रीजे को दो बोले जुड़ा फसल से आमीन ओ बस ودی نڈیر کو خوشالے سر وشی والا تلا دی بیا خوشے سخو الوت پی اوی دلونا دی او قسم علی دیر امانا نا دا بالکل چھ کم دین او دی جی خود پردی کر دو دو حق بالکل او ٹھیک سو الکم پی اوی چھ کرا یو ود د تکو م خود دی دو دو اصول او نو پلیس دا ټول قوم تیا دیر امانا نا شاہ خبر دیو کا تیا چھ بچا چھ او دی جی بیا گینا مخ کے اغا اغا استوزی ویر کول پکور دا بالکل هغه استوز جوړول پکور دا او چې چاته ګوډ امیر کې نو اول بودی هغه نه ټریننګ بالکل نو زه تاسو ته یو ټول تا منم او دي کې دو قدرتي مو ته چول دی وده کې رول نو دې ته ډیر مبارک باد او ټول په اخلاص سره امین وي چې خدای دو جوړا تر قیامت ریځ پر پښو امین ملي چې مور په دې ته ولونه وکي او ته ولونه وکي او بیا موږ بچی چې کینده دی هغه نه جاي زی وړو وړو خبرو جگاړی نه دی اور ته پکور دي چې دزګی سره کینی او په پردې او مور ته پکور دي چې خپل نور سره چې کینده کینی او هغه ته خپل مشوره وی کی چې په پردې کو دو دو حقوق دي بالکل دوی حالات ده په دې خبرو کې مولا څنګه لکې شي نه دي څه په دغه سره د ټول قوم څنګه روړ سي دي څه په کې واځي په ټول نو وستر بسم الله الرحمن الرحیم څوک چې ویلوري خپل خپل سکونو کې کینه او کچري زنی نه بارځ کې ودرې په سیکنډ رو کې به ان شاء الله ټول سره قوم او روپیه وخت ډیر مېر بنیو کې ها اول ته او کو دوه اچا تک بسم الله الرحمن الرحیم اللهم امين امين يا الله تري مجھے دو تو پہر سال تو رسائی آمین یا اللہ برباد کی اور چاہیے آمین یا اللہ ان جو مجھے تر کے بات آبادا ہو سکتی آمین یا اللہ ان کو سکر رہا سکتے ہیں آمین یا اللہ پر کی بولا تا شاہر ہو سکتی آمین آمین سلو آمین شاہر کے اوپ ہے اوزان شلو کے جب رکی کمپین ہو کمپین میں آر سٹی کی ہاں ډیر مننه ډیر مننه دادا اوسې هغه په خیره ده مسلم ده په خیره ده ودرا مخ تاسو سکول ته څه کا خو تاسو راګړي نه دي کنه ها دادا سی یې کنه سلام علیکم او څنګه مو سپیشل کمري ولا سید رحمان رو ورسی دلولو ولادو دا ډیر مهمه مت دا اول بشرا می ته کنه جاګه سارتا دا الله دی الله دی ګولی ګول زور دا نو ته هغه می او ته مې دوه خدي پر راغله الله خبر الله دی ګولی ګول زور دا تور سی دی صوبه می ونی دی ته اور چا ونی او چا عالم رو ته صوبه می لو امه دې دی بارا بیل کو کنه مې کړي نه روسي شل پونه غار به صندوق کی وی او مې نور مار شړې خیر دې دا ما شوزي ورته وی نوډي می مت
نسل چلی وی ویچه دا پکی صوبه چولی دی خبر کنم مکلا کنی خیر اصا بس سینی بود که دیمه رسا خبر او که اوزال تا پچپول چو کتو هم دا سینا بدری کن بدری لکا چو کن جانو اوزا دی اگا لک سن اما لما مجتا خون اما در رسول تا دا دی آمید اوزا دی علا دی دو دیگه خوشوله کی دور سینی بیلی رمزون من سیدا والا دی غم رو ولی والا دی وړه شپه شوږي چې د چمن څخه د چمن څخه د کمیو وشي موږ له مشرانو دا وځو چې موږ خوښو ډیر مننه ګوره نو هغه ټول دا دا وو سالو شهر کې مخ کې مزید نه وره ها ولګا نه ما ها ته په کومه وطن نیو کدي کنه السلام علیکم سب یې شي ډیر مننه ډیر سره دغه وطن ته راغلی خو زبردست اور ایون موزر اوان دے اور ایک اوزر دائیں سے اکتوری پاسی پتولا یا اپنی گوزے دے اور ایک اوزر بڑا کشی دیرہ مانانا دبارے یہ پروکا کی دی دکھا دے رمضان تاپا کی رولو دو چینلی سکرپون دا والا خط اسکرائب کے پہار دے شاکت دے اپوزو سے والسلام بس دکھا خبر ہی دی نہیں काला गाड़ी राड़ी आप कुछ बोलेगा हाँ दादा दादा सी आई बगी अस्सलामुअलैकुम मैं जिला के पासे रिज़ दा तो दर्जन वाक के वहाँ में मंचे दा ऊपर में मंचे बिल्कुल दादा बोला था ना पाए मुझे अपन वही दा ओ अस्तित्व किसी के लिए तो नमावरन भी मचड़केलम भी कटारों भी कटारों भी यहाँ तक पड़केलम भी ډېره مننه ده مقدر څنګه زکه دې بګی تو شزا او زا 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 شوبا شوبا زا شوبا زا زا ډیر مننه او یو خو موځو کنه ته دې ټولې دې ته تمبارا شای دې ورکی ته دې ټولې دې ته تمبارا شای دنی گیم ربرو بار شو زلمیا ارا کس په کی ای سو یا ما سندر په کی وځه چې سیمه په خاصه سندر بیا دې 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 سو دا دې دې ته په خاصه سندر بیا ایو په ایو په ابو قدر ہاں دبو تو خوری تو تشیل لگی تو تشیل لگی ہر شیڈ تیر دے دے نہیں ہر شیڈ تیر دے میں تو نہیں اے چنے او کا میں نشتا چڑو کا میں نشتا سرو تو کا میں نشتا ہر شپی سو بڑے دا وریږي راو غستین او ارشه بي صوبه ده هغه باندې شتای په خورا ایوانا د اسرول اسرول چې پوسټ کا به پوسټا تر دوسه په خبرې کې ګوره ډیر مننه اسرول لگی سر
ورولا موت ايوي ماشاءالله دخلت تستي اخرى ورولا موتين برابابا يكون ايه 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 ايه
अलग अच्छे एक्सरसाइज दे का तुम चटोला चवी मैं अच्छे एक्सरसाइज दे मैं एक्सरसाइज सही दे आपका चटोला चवे दगाई नहीं दो पिस्तौल पर सी दो सामान गर्द जीव पूरा अलग अलग कुने मियो कुबर है नहीं नहीं वाचे माँ मामू की जगह।